वचन زمانم نقيب الله خا دغل توستازي هو دل توستازي ما سور پي در کي ما تا دي ورز را کي 500 کلا ري افغاني ما تا افغاني را کي خا دير خ نو دار تا و نقيب جان چ تعليم دي کړه دي انا تعليم مي خوند کړه افغانستان گډ وډو تعليم د منګ نه پات دي ور کړ توب نام دا کاروبار دي زما هم د شاګردي مکر شاګردي نو استاد شوای ما خا اوس کور البته کورم چلیږي په دغه پیسو باندې نه بس گزاره کیږي کور خو څه خاص نه چلی گزاره کوو خا او ګرمي ډیره زیاته ده ستونزه لري ګرمي ده ګرمي خو د موږ ستونزه ده چې په افغانستان کې برقونه نشته ده زمانم مو امید الله رحیمی خا او می جانا په دینان بی کې ستاسو سدند ده زما د نن بی کې د نن کني دند خا دل د 100 روپۍ درته ده ما تا ورځ یې دونیم څو افغانۍ خا مکتب وای نه او تعلیم کوم مکتب وای نه بعد له وخت نه غلط راځي او مکتب چې رخصت شي په بعد هغه نه د درازه خپل کار خا نو خپل کار نه خوشاله یانه ګسما او بدلا مفتون او بدلا مفتون تاسو دنده سره پرې نن دی کی زما دنده د دې دکان مسولیت لرم خا نن به دي خپل خا کدار ته وای چې د ورځې سمره ډوډۍ پلوري تاسو زما ډوډۍ تعداد به درته نشم ویلی خو زموږ د وړو مسله ده چې مثال څو بورۍ وباسو یا څو تڼۍ وباسو